دا خوست سوداګر پاکستان ته د خپلو جلغوزو د قاچاغ مخنیوي غواړي په خوست کې د جلغوزو یو شمیر سوداګر خپل محصولات ته د نړیوالو بازارونو دوه منډلو په پاکستان ته د قاچاغ د مخنیوي غوښتنه کوي د جلغوزو سوداګر افسر علي خان د طالبان له حکومت څخه غواړي چې د افغانستان جلغوزو ته د چین سربیرا نور نړیوال بازارونو عمومي دې سوداګر تور لګوي چې هر کال زرګونه ټونه جلغوزي په نیمه بای پاکستان ته په پا قاطع کی ډول وړل کیږي او پاکستانی سوداګري په پا نړیوالو بازارونو کې په خپل نوم بلوري افصره علي خان وایي نو مړی غوښته ده چې جلغوزي باید دلته په مارکیټ کې په افغاني باندې خرڅ شي بلدا مالونه پاکستان ته زی او هغه یې په خپل نوم خرڅوي نو د افغانستان له لارې باید الله لري ورته جوړ شي چې نو او نور داسې هواډونو ته او دلته ورته سړې خونی جوړ شي خوستي سوداګرو تیرکالی او اندازا جلغوزی د هوایي دحلیز له لارې د چین مارکیټونو ته صادری کړي خو وايي چین ته وڑل شوی جلغوزی نه دی پرول شوی دغه سوداګر وایي چې پاکستان ته هم د جلغوزو وڑل ورته غټه نکوي مرزا علی د خوست ولایت د جلغوزو بل سوداګر وای پاکستان له مختصه په ډیرا ټیټه با یا جلغوزی وڑی هم دا سکه نور میوا جاتوی غختنه مدد چې چی موګه چینتا په ښه لاره جوړه شي د طبي افاتون لامل سکل په پا خوست پکتیا او پکتیکا کې د جلغوزو حاصلات نمایته رټټ شوی دی خو دا د سره سره بیا هم د خوست په مرکز کې د جلغوزو پوسټ پړلو سره سلګونه بي وځلو خزو سړيو او کوچنيانو ته کاري فرصت او د جملې لپاره د سون مواد برابرېږي د جلغوزو د چمتکولو د برخي او کارګر اسحاق وای سهار شپګنی مې بجې د کور حرکت راو کړم عدالت او بجې را ورسیګم تر ما زیګاره پوري پڅو خواري او بجې ډک کړم استا غریبی وکرم ما زیګر بیر تکورتزم څو وکرم بل اچار نشتا د خوستو سوداګرو صنعتونو مشهر নবাব امیرزئی هم د جلغوزو د سوداګرو ستونزې تاییدوي او له حکومت څخه د هه لاره موندلو وخت نه کوي قغلی امیرزئی وایي چې افغانستان د صادرهولو د پارا د وخت ډیر جلوږي لري د چین مارکیټ کفایت نه کوي او په کار د چې ډيري حواد نوتې د رسولو اسانتیا ورمانت شیت امیرزای زیاتوي د دولت نا زموږ هلاله د چې تعامل وکړي او د تعامل نهوازي سیاسي بلکې اقتصادي تعامل و چې موګي وکولې شو خپل تولیدات د افغانستان د ملی هویت په سرګندولو سره په جهانی بازارونو کې خرڅ شي